ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حجی دا د ایجیټیو په باره کې زمونږ دا لیکچر نمبر فرست دی. اوکې جی نن مونږ د ایجیټیو د ټایپس په باره کې خبره وکړو. مطلب د ایجیټیو مونږ تیری وکړو چې ایجیټیو څه ته ویل کېږي او د ایجیټیو زمونږ سره سو ټایپس دي او د هغې سره سره ایجیټیو یوز زمونږ سره په سو ټایپس دي. اوکې نو اول موږ دا وپېژنو چې وټ از مین بای ایجیټیو. ایجیټیو ویل کېږي څه ته؟ اولنۍ خبره خو دا ده چې ایجیټیو ویل کېږي څه ته. ایجیټیو مین صفت. ایجیټیو خوبي ته ویل کېږي، کوالټي ته ویل کېږي چې هغه تا د یو څیز یا د یو کس کوالټي ښایي، خوبي درته ښایي. دیٹ از کالډ ایجیټیو. اوکې ګورئ ورته a word that describe a noun or pronoun is called adjective. ها adjectives ته ویل کېږي هر هغه ورډ چې هغه موږ ته یو ناون یا موږ ته یو پروناون واضح کوي راته. دیٹ از کالډ adjective. مطلب هر هغه ورډ چې هغه موږ ته د ناون یا د پروناون څه صفت راته شو کوي، هغه که ښه وي او که بد وي، دیٹ از کالډ adjective. اوس د adjective زموږ سره کم یوزز دي. مطلب adjective موږ څنګه یوز کولی شو؟ نو د adjective زموږ سره ټو ټایپ یوزز دي. د څو ټایپ یوزز دي؟ د adjective زموږ سره ټو ټایپ یوزز دي. څنګه ګورئ ورته ها اوس کم دي زموږ سره هغه د adjective زموږ سره ټو ټایپ یوزز دي. اوس دغه زموږ سره کم یوزز دي. یو ته ویل کېږي attributive. attributive use. دیم نمبر ته ویل کېږي predicative use. اوس موږ ګورو چې what is mean by attributive use. دا attributive use څه ته ویل کېږي. نو ګورئ ورته چې کله زموږ سره یو adjective before noun use شو is called attributive use. ګورئ ورته when an adjective used before a noun is called attributive use. ګورئ ورته څنګه مطلب کله هم زموږ سره یو adjective دی او دا موږ سره before پهلې مخکې استعمال شو. د چا نه مخکې استعمال شو؟ د یو ناون نه، د یو نوم نه مخکې استعمال شو. دې ته بیا څه ویل کېږي؟ دې ته بیا ویل کېږي attributive use به ورته ویل کېږي. لکه فار ایگزامپل میسج دی بچي a good boy. ګوره دی دا زموږ سره adjective دی، بوای زموږ سره یو ناون دی، د دې نه مخکې دا یوز شو. دې ته ویل کېږي څه ورته ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي attributive use. بل ته ګوره بل موږ وایو چې a beautiful car. ګورئ دا کار
د کار نه مخکې ما بیوټیفول راوستلو کنه نو چې کله ما د کار نه بیوټیفول مخکې راوستلو او دا بیوټیفول چې کوم دی زمونږ سره څه شی دی دا زمونږ سره دی ایجیټیو دی او دا کار زمونږ سره ناون دی نو دې قسمه استعمال ته چې کله مونږ یو ایجیټیو داسې مونږ فوټ کو د یو ناون نه مخکې مونږ فوټ کو دې ته به څه ویل کېږي دې ته بیا ویل کېږي ایټریبیوټیو یوز به ورته ویل کېږي ښه یوز بل ته ګورئ پریډیکیټیو یوز ها دا به څنګه وي چې کله زمونږ سره یو ایجیټیو راشي after a linking verb مطلب چې کله زمونږ سره یو ایجیټیو استعمال شي وروسته د یو verb نه دغه ته به څه ویل کېږي دغه ته به بیا ویل کېږي پریډیکیټیو یوز به ورته ویل کېږي ګورئ ورته ښه ګورئ ورته چې کله زمونږ سره یو ایجیټیو وروسته د یو verb نه استعمال شي راشي دغه ته بیا ویل کېږي پریډیکیټیو یوز به ورته ویل کېږي لکه فار ایگزامپل لکه زه یم چې he is happy she is sad ګورئ ته دا وروسته ګورئ دا زموږ سره ورب دی که نه دا زموږ سره ورب دی که نه دې نه وروسته چې کوم دی هیپي راغی که نه دې نه وروسته چې کوم دی سیډ راغی که نه نو چې کله زموږ سره په داسې قسم یوز زموږ سره د یو ایجیټیو وشي دې ته بیا څه ویل کېږي دې ته بیا ویل کېږي پریډیکیټیو یوز به ورته ویل کېږي پوه شوئ په تاسو اوکې جی اوس موږ د ایجیټیو کاینډز به وکړو چې د ایجیټیو زموږ سره څومره کاینډز دي نو ګورئ ورته there are 10 kinds of adjective د adjective زمونږ سره 10 kinds دي اوس ګورئ دا kinds زمونږ سره کم کم دي نه ګورئ ورته اولنی چې کوم دی adjective of quality د adjective of quality ته موږ descriptive adjective هم وایو څه ورته موږ وایو descriptive adjective of quantity ها د adjective of quantity ته موږ quantitative adjective ته هم موږ وایو بل زمونږ سره د adjective of number دی بل زمونږ سره adjective of number دی ها دې ته موږ numeral adjective هم ورته موږ وایو بل زمونږ سره د demonstrative adjective بل زمونږ سره کوم یو دی demonstrative adjective دی بل د distributive adjective distributive adjective हाँ जी बल दमन सर दे interrogative adjective बल दमन सर दे interrogative adjective दे बल दमन सर दे possessive adjective बल दमन सर कम यो दे possessive adjective हाँ जी बल दमन सर दे emphasizing adjective बल दमन सर दे exclamatory adjective और last दमन सर दे आखिर ने यो दमन सर कम यो दे proper adjective हाँ जी दा दमन सर द adjective kinds the adjective zamang sara types which the adjective zamang sara kam types see the zamang sara the adjective types see jaga zamang sara the adjective of quality the adjective of quantity the
adjective of number the demonstrative adjective the distributive adjective the interrogative adjective the possessive adjective the emphasizing adjective the exclamatory adjective the proper adjective the okay ji inshallah payo bal lecture kyo manga the tools adjective definition bakau inshallah adagi sara sara ba inshallah the rules bakau prarawan lecture ki okay ji fi amanillah and best of luck, see you next time.